ګاونډي ملک دا زلالت چې په دې کرکټ کې تاسو ولیدل چې په دې کرکټ کې خلکو راغږ راپورته کړ او دې کرکټ کې خلکو ویلی چې پاکستان د پاکستان په دې بربادۍ باندې موږ ټول افغانان سره خوشحاله یو. دا وایي چې افغانان هېڅکله نفرت والا خلک نه دي او افغانانو هېڅکله نفرت نه ده کړی او د نفرت خلک نه دي. صحیح ده، موږ کله نفرت نه ده کړی، موږ د محبت له لارې تاسو غولېدلي یو. ګوره، دوه خلک د ښه په خلاصو غوږو واوري، یعنی دوه مخلوقه چې هغه د افغانستان خلک ګوسپندي یا د افغانستان خلک دې باندې کوي چې دا د 10 کاله مخکې یا 15 کاله مخکې یا 10 کاله مخکې خلک دي، دا هغه خلک نه دي. که طالبان دا فکر کوي چې موږ پخوا راغلي وو، تقریبا د 10 کاله مخکې راغلي وو، موږ په دې باندې حکومت کړی ده، دا هغه خلک دي نه، دا هغه خلک نه دي. پاتې کېږي په وخت کې بارکزی الکوزی سوشل میډیا او خلکو تحصیل نه درلودې، 15 دانې که چا چېرته تحصیل کړی وو هغه هم تښتېدلی وو، که په خارج کې خپله ډوډۍ خوړلې سکلې د چا غږ نه پورته کوه. نن هغه افغانان نه دي، نن هماغه افغانان دي، په خارج کې زلالت ژوند تېروي خو بیا راځي هم د افغانستان سپورټ کوي او خپل ولس سره ولاړ ده. هماغه افغانان دي چې مثلا دلته خپل تجارت لري، تجارت پرېږدي بیا هم راځي د افغانستان غږ پورته کوي، افغانستان سره ولاړ دي. یعنی طالب دې په دې باندې پوه شي چې دا هغه افغانان نه دي چې 10 کاله مخکې موږ پرې راغلي او دوی مو سکنجه کړي وو، دوی مو وهلي وو، دوی مو ټکولي. ګوره څه وسوه، څومره زمون خبرې بیرته راځي که نه راځي. اوس په سوره ولایتونو کې خلک راځي کسي چې خونځایګانې راته خلاصې کړه، ته بل مجبور یې، ته مجبور یې چې خونځای ورته خلاصې کړه، چې خونځای خلاصولو طاقت نه لري او پنجاب بابا دې درته ویل چې خونځای مه خلاصه ورته بځې. دومره خبره پاکستانیان دې دا ووي، خو دې پاکستانیان دا ووري خپ خلاصه وګوري. هر پاکستانی بچی، هر پاکستانی ښځه، هر پاکستانی چې هر څوک دې پاکستانی ایډینټیټی لري، دا خبره دې خپ خلاصه وګوري چې دا هغه افغانان نه دي چې تاسو په کورونو کې ور بلک او بیا منډیواله راوستل او د هغوی په پیسو باندې مې موټر ویګانې وو، پسې راتېر سه، خپل وطن وو، کالجونه وو، مکتبونه وو، سکولونه جوړ کړل. دا هغه افغانان نه دي، دا اوس هغه افغانان نه دي. دې افغان بچي ته اوس معلومات شوی چې پاکستانی، یعنی د هیرا منډۍ اولاد، پاکستانی دهشتګر، پاکستانی وحشتګر، پاکستانی د خلکو حق خوړونکی، پاکستانی د خلکو په حق باندې تجاوز کوونکی. دا افغان بچیان اوس پوه شوي دي، او د ستاسو د بربادۍ په خاطر باندې. دا زما لاسته راوړنه نه ده، دا د ټولو افغانانو لاسته راوړنه ده، او ستاسو د بربادۍ په خاطر باندې افغانان هرې قربانۍ ته چمتو دي. ولې زه یو افغان یم، ستاسو قربانۍ د تاسو د بربادۍ په خاطر باندې پاکستانیانو افغانان هرې قربانۍ ته حاضر دي، په دې باندې حاضر دي چې تاسو موږ ته د انسانانو فکر هېڅکله نه ده کړی، او نه مو کړی ده، او نه به وکوئ، او نه به اینده کوئ. په موږ باندې چې غم راځي، تاسو موږ باندې خنداګانې کوئ. صحیح ده، او تاسو ذلیله مرګو، تاسو د تاسو دومره ذلیله ژوند ده. ګوره، که موږ باندې هر شی راځي خو موږ د غیرت په ډګر کې ولاړ یو، موږ تاسو غوندې بې غیرته خلک نه یو. کنه وای میدان مو موږ نه ده پرېښی. زه دا خبره ټولو ګلخانانو ته کوم او دا پاکستانیانو ته کوم، موږ باندې تاسو او د نړۍ قوتونه راوستې ده. صحیح ده، تاسو غوندې مو دلالي 3 اویا کاله 4 اویا کاله د چا چپلوسي او د چا بوټان نه دي پالش کړي، خپل ښځې مو، خویندې میندې مو نه دي وړي، نه دي مورته اچولي. تجارت مو په ښځو نه ده کړی، تجارت مو په مسلمانانو نه ده کړی، تجارت مو په انسانانو نه ده کړی، تجارت مو په حیواناتو نه ده کړی، په هیچا مو نه ده کړی. مګر هم تاسو ذلیله خلک، نه مو حیوانات پرېښودل، نه مو خپلې ناموسې پرېښودل، دا خپل پاکستانیانو خپلې ناموسانې د چینو د جاپانو پسې راتېر شه، سوشل میډیا شاید د پیسو دپاره یې خرڅه کړي. تاسو غوږ سئ چې دا هغه افغانان نه دي، دا افغانان اوس پوه شوي دي، او د ستاسو بربادۍ په خاطر باندې د هرې طریقې نه به لار اخلي، او تاسو به بربادۍ په دې خاطر به هم بربادۍ چې تاسو خپله بربادي غوره کړې ده، موږ تاسو ته نه دروړې، تاسو پخپله غوره کړې. همدغه افغان بچي کور د وران کال ته د ځان سره واچو، ښه پوهېدلې چې ما یې کور وران کړی ده. صحیح ده، ښه پوهېدلې د ښځې سره دې خرڅ کړي، هغې کور د وران کړه، بېرته دا سړی راوسته، دلته د ماجر خطاب ورته ورکوم، ته خپل کلی کور وران کړه، او په بزنس دې شروع کړه، دا لکه په کوډله کې واچو، بیا د ماجر خطاب بیا د بیډیو ډېر مافي کنه، اتاب هغه د قد اعظم په قبر کې درته تشې وکړم چې زه پاکستان ته راځم. د پاکستان کومه حصه د افغانستان د څلور دېرش ولایتونو ښکلې ده، مګر که زه راغلی یم، زه خپلې پښتونخوا ته راغلی یم، که راغلی یم د دې په خاطر باندې تا زما کور وران کړی. اوس تا زما کور وران کړی ده، صحیح ده، تا صحیح ده کور تا راته وران کړی. صحیح ده، اوس د تا د کور ورانولو دپاره افغانان چمتو دي. پاکستانیانو اختاریا، او دا ویډیو زما سره ځان سره وساتئ، زه به یم، زه به نه یم، په ژوند باندې باور نشته، دا ویډیو زما ځان سره وساتئ. تاسو بغیر د کنزلو نه، بغیر د جاهلیت نه، بغیر د لواطت نه، بغیر د انډیواله د بازینګرۍ نه، بغیر د بېشرفۍ نه بل کار نشته. خو دا ویډیو ځان سره سفته کوي، دا ویډیو په دې ځان سره سفته کوي چې ستاسو د زوال نیټې ډېرې نږدې دي. ته فکر وکړئ، ښه فکر وکړو، افغانان سبا بیګا ته ډوډۍ نه لري چې بې خوري، په دغه وضعیت کې د افغانان سبا بیګا ته ډوډۍ نه لري چې بې خوري. صحیح ده،
مگر اندستا د بربادی د پاره په خپل هیواد کې جشنونه نیسي. فکر وکړه پاکستانیا، دا خبرې زه درته ځکه کوم چې تاته څوک نه کوي. دا وسم سره وخته، وسم سره وخت د ګاونډیان هندوستان در سره فعالیت نه کوي، افغانستان در سره فعالیت نه کوي، ایران سره خو داسې هم خبرې ښه نه دي، چین سره د دومره باډر ده، دا چین چې سبا داسې شو ته چیرته ځې؟ ته دي تا څه کړي دي؟ څه دې وکول دا درې اویا کلونو کې؟ څومره بنګالیان دې شهیدان کړل، څومره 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 افغانان دې شهیدان کړل، څومره کشمیریان دې شهیدان کړل، څومره چې ته چې ویل دې وینې به ټولې خپې پاتې رنګ به نه روړي. تاسونه به یو یو حساب اخیستل کېږي. یو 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 سړی چې په خپل کور کې ماتم می، خپل ماتم پریدي او د ستا د بربادۍ په خاطر باندې جشنونه نیسي، خوشحالیګانې کوي، نو پوه شو چې د دې نفرت څومره نفرت ده. دا نفرتونه تاسو موږ خپله زموږ په زړونو کې تاسو واچول. دا نفرتونه موږ نه درلودل او نه د نفرت په نامه باندې چا څوک پېژندل. صحیح ده، تشپګو کلونو مخکې پورې هر افغان پاکستان یو خپل دوست هیواد ګڼه. تشپګو کلونو پورې مخکې هیڅ افغان نه پیژنده چې پاکستان زما دښمن نه، ما کې بربادي کوي. ولې موږ ویلې چې دا یو اسلامي هیواد ده، موږ سره اسلامي هیواد ده، موږ سره یو اسلامي. تاسو خو د اسلام نوم وشرمو، تاسو خو نړۍ ته د اسلام نوم وشرمو. ښه، د لوی آزاد افغانستان پیلا زه صرف دومره تاسو ته راغلی یم چې تاسو ته د تاسو د بربادۍ پیغامونه به زه درکوم. د بربادۍ پیغام مو د هغه وخت نه شروع شوی چې کله عمران خان په لغته باندې ووهه او عمران خان وروسته راغی وویل چې موږ غلامان یو. ګوره، د بربادۍ پیغام مو د دغه حالات نه شروع شو، دغه وخت نه تاسو د بربادۍ پیغام شروع شو، دغه وخت نه تاسو د بربادۍ پیغام شروع شو چې کله تاسو جلسې ونیولې، تاسو ویل چې د افغانستان حکومت د بیت ختم سي طالبان در راولي. هر کله ویو طالبانو ته موږ طالبانو سره هیڅ مشکل نه لرو، موږ ورته کله لرو پاکستانیانو، مشکل به تاسو لرئ ورسره، ځکه چې په افغانستان کې چې هره ډله روزل کېږي د دې جواب ویونکی به طالب وي او ته به یې. صحیح ده، موږ دې سره کوم مشکل نه لرو. افغان به هغو یوری ولس ته نه دې حکومت نه خوړلې ده، نه د طالب نه خوري، نه د بل نه خوري. بچی چې 15 کلن 16 کلن سي زي هلته غریبي کوي، راځي خپله ډوډۍ خوري. افغان بچی به هېڅ چیرته بې ننګه ونه ویني چې افغان بچی په هر ځای کې به غیرتمند وي، په هر ځای کې به غیرت ښیي، په هر ځای کې به د خپل د موټو د طاقت نه خوري، هېڅ چا پورې به مربوط نه وي. خوایا تاسو ته ویا تاسو ته چې د تاسو څه حالات دي په سعودي عربستان کې، ستاسو څه حالات ده په ملیشیا کې، ستاسو څه حالات ده په سراتیشه په ترکیه کې، ستاسو څه حالات ده په جرمني کې، تاسو څه حالات دی. د پاکستانی په نامه مزان ووژه، بیا چې کله خارج ته لاړ شئ بیا د افغانۍ تذکیره ورته ورکوئ، بیا هلته مو افغانیت نه مني. نو تاسو دومره ذلیله خلک یاستئ. تبریک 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 د پاکستان د بربادېدو اغازونه تبریک. تاسو خپل ځان ته خپله ګلان کړلي، ان شاء الله ډېر زر به ختمېږي. د لوی آزاد افغانستان په لدا ولس کشر به په تاسو باندې هلته په صوبه سرحد کې له خیره سره پاچایي. یو شبه صبر کوئ.